د لیلۃ القدر شپه چې د پدې کې عبادت کول د زر میاشتو د عبادت نه بهتر دی، غوره دی. او په دغه لیلۃ القدر په شپه کې جبرئیل علیه السلام سره د ټولو فرشتو ښکته ځمکې ته راکوزیږي او ټوله شپه د ښکته په دنیا کې وي، خو چې کله سحر شي نو دا جبرئیل علیه السلام د فرشتو سره روان شي اسمان ته خیږي. چې کله د اسمان ته ځي نو فرشتې ترنه تپوس وکړي، جبرئیل الله تبارک وتعالی په دې شپه کې د امت محمدیه صلی الله علیه وسلم متعلق څه فیصله وکړه؟ جبرئیل علیه السلام ورته وفرمایي فرشتو ته، وی الله تبارک وتعالی د نبی علیه السلام تمام امت معاف کو سیوا د څلورو تنو نه، سیوا د څلورو کسانو نه. صحابه کرامو تپوس کو وی د الله پاک پیغمبر هغه څلور کسان څوک دي؟ دا بدبخت څوک دي چې د لیلۃ القدر په شپه باندې هم د مغفرت نه کیږي؟ دا کوم بدبخت انسان دی؟ نبی علیہ السلام ورته وفرمایل په دې کې اولنې هغه انسان دی چې مدمن خمر، همیشه شراب څکونکی دی، همیشه شراب څکونکی دی، غټه نشه کوي، شراب څکي، چرس کې، پوډر څکي، افیم څکي، آیس کې، یا بله نشه کوي یا بله نشه کوي. نو د لیلۃ القدر په شپه کې الله تبارک وتعالی تمام انسانانو ته بخنه کوي، خو شرابي انسان، نشئی انسان ته پکې الله څه نه کوي؟ بخنه نه کوي. دویم نبی علیہ السلام وفرمایل وعاق لوالدیه، د مور او پلار نافرمان ته په دې شپه باندې الله بخنه نه کوي. د کم بچی نه چې مور خپه ده، د کم بچی نه چې پلار خپه دی، د لیلۃ القدر په شپه باندې راغلی دی، په تهجد ولاړ دی، الله ته جاړي فریاد کوي، الله ما معاف کا، الله ما معاف کا، الله ما معاف کا. الله تبارک وتعالی فرمایي نه دی بخما، تا په کور کې سپینګیره پلار خپه پریخه او ما ته راغلی ولاړې، نه دی بخما تا په کور کې بوډۍ مور خپه پریخه او ما ته راغلی ولاړې. وعاق لوالدیه، د مور او پلار نافرمان بچی ته په لیلۃ القدر کې مغفرت نه کیږي. ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ السلام نه صحابي تپوس کو د الله پاک پیغمبر په ما باندې د پلار څه حق دی؟ نبی علیہ السلام ورته وفرمایل ای زما صحابي وورا، د رب رضا د پلار په رضا کې، د رب خفګان د پلار په خفګان کې. لنډه خبره دادا، پلار رضا رب رضا، پلار خپا رب خپا، لنډه خبره ده، لنډه خبره. نو دویم پکې چاته بخنه نه کیږي، وعاق لوالدیه، د مور او پلار نافرمان بچی ته، د کم بچی نه چې مور خپه ده، د کم بچی نه چې پلار خپه دی، د لیلۃ القدر په شپه کې ورته الله بخنه نه کوي، د اختر په شپه باندې ورته الله بخنه نه کوي، په شب براءت کې ورته الله بخنه نه کوي. نو دویم نبی علیہ السلام فرمایل وعاق لوالدیه. او دریم نبی علیہ السلام فرمایل قاطع رحم، خپل ولی کټ کون کې، خپل ولی پرې کون کې انسان الله تبارک وتعالی دته د لیلۃ القدر په شپه باندې بخنه نه کوي. دی راغلی دی خش پدا د لیلۃ القدر شپه ده، په جماعت کې په تهجد ولاړ دی، الله ته جاړي، الله ما معاف کا، الله ما معاف کا. الله تبارک وتعالی فرشتو ته وایي اے فرشتو دته صبر وکړئ، دې ما معاف کوئ، د خپل ولی کټ کړي ده، کو چېرته خپل ولی جوړ کړه خو بیا به یې معاف کو، ورنه نه یې معاف کومه، نه یې معاف کومه. خپل ولی کټ کوونکي، خپل ولی پرې کول، خپل ولی کټ کول دا ګناه کبیره ده. حدیث مبارک کی راضی کله چې دا صله رحمی دا خپل ولی الله تبارک وتعالی پیدا کړه، د الله په دربار کې شکایت وکړه، الله زه دې ولی پیدا کړم، ما ته پته ده چې خلک ما نشي پاللی، ما به خلک په دنیا کې پرې کوي د یو بل سره، الله زه دې ولی پیدا کړم. الله تبارک وتعالی ورته وفرمایل ای خپل ولی ستا سره زما یو وعده ده، هغه وعده مې در سره دا ده په دنیا کې چې ته چا وپاللې زه به یې په خپلو رحمتونو کې پټ کړم، چا چې ته په دنیا کې پرې کړې زه به یې د خپل رحمت نه پرې کړم. دیو جنا حدیث مبارک کې راځي په میدان محشر کې به دا خپل ولی د الله د عرش ته لاندې وي او دا به یو اواز کوي الا من وصلني وصله الله، الا من قطعني قطعه الله. الله په دنیا کې چې چا پاللی وما نن په خپل رحمتونو کې پټ کا، الله په دنیا کې چې چا پرې کړی وما نن د خپل رحمت نه پرې کا.
صله رحمی به د الله د عرش لاندې د आवाज کوي، تمام مخلوق به اوري د صله رحمی د आवाज. نو د چا چې په کورونو کې د یو بل سره نه لګي دا، په چم گاون کې د یو بل سره نه لګي دا، د خپل خپلوانو سره نه لګي دا، خبرې نه کوي د یو بل سره، زه ورته وایم راشه د بل چا انتظار مه کوه، د یو بل سره جوړه وکئ، صلح وکئ، روغه وکئ، ورنه د لیلة القدر شپه به تېره شي او الله به درته بخښنه نصیب نه کړي. الله دې پکې مغفرت ونه کړي، ستا بخښنه به دې نصیب نه شي. رور د رور سره په کور کې خبرې نه کوي، وراره د تر سره خبرې نه کوي، خورایه د ماما سره خبرې نه کوي، کور کې زنانه د انګور د خواخې سره خبرې نه کوي، خواخې د انګور سره خبرې نه کوي، یور د یور سره خبرې نه کوي، د یو بل سره دشمنی دی، نالګی دی، تربګنی دی. یاد اوساتئ ګورئ کو روغه خو اون نکړه د لیلة القدر شپه به تېره شوه، الله به درته بخښنه نصیب نه کړي. الله تبارک وتعالی دې عمل کولو توفیق پې راکړي. یوازې اورېدل نه دي، عمل پې کول غواړي. روژه مې نیولې ده، د شپې تراویح کومه، تهجد کومه، خو دا خبره هم په ذهن کې چې راولم که چې د خپلو خپلوانو سره مې تعلق څنګه دی. هر سړی وایي دته ګناه ده، دته ګناه ده. نبی علیه السلام فرمایي واحسن من اساء الیک، ښه کوه د هغې چا سره چې څوک در سره بد کوي. کمال خدا دی چې یو سړی تا سره ښه کوي نو ته به ورسره ولې بد کوې؟ خو بیا ته ظالم یې چې هغه در سره ښه کوي ته ورسره بد کوې. کمال خدا دی چې هغه در سره بد کوي ته ورسره ښه کوي. وایي دته ګناه دی، دته ګناه دی. وایي ګناه کو هر چاته دی، خو زه د نبی علیه السلام په دې حدیث عمل کومه چې ښه کوه د هغې چا سره چې څوک در سره بد کوي. زه ځم هغه ته غاړه ورکوم، سلام ورسره کومه، زه د نبی علیه السلام په دې حدیث عمل کومه. نو دریم نبی علیه السلام فرمایي د لیلة القدر په شپه باندې الله کوم انسان ته بخښنه نه کوي؟ قاطع رحم، خپلولي کټ کوونکی، خپلولي پرې کوونکی. او څلورم نبی علیه السلام فرمایي مشاحن ته پکې الله بخښنه نه کوي. صحابه کرامو تپوس وکړو د الله پاک پیغمبره دا مشاحن پکې څوک دی؟ نبی علیه السلام وفرمایل حسدګر انسان، کینهګر انسان. کم انسان کې چې کینه ده، په کم انسان کې چې حسد دی، الله تبارک وتعالی پکې دته بخښنه نه کوي، دته مغفرت نه کوي. حسدګر انسان، کینهګر انسان ته پکې الله بخښنه نه کوي. حسد چې دی دا ګناه کبیره ده، د دې نه ځان وساتئ. حدیث مبارک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي وایي دا حسد د انسان نیکۍ داسې خوري لکه وچو لرګو ته چې تیلې ووایي، څنګه چې دا اور دا وچ لرګي ختموي، دغه شانتې حسد د انسان نیکۍ ختموي. الله دا حسد دا د الله په فیصله باندې اعتراض کول دي، ځکه دا غټه ګناه ده. دا د الله په تقدیر اعتراض کول دي. الله تعالی کور درکړي، الله تعالی بنگله درکړي، الله تعالی گاډي درکړي، الله تعالی حسن درکړي دي، او دا بلوي الله دا دی ورکړي، دا دی ورکړي دي. یعنی د مطلب دا دی نعوذ بالله چې د الله په خپل فیصله کې خطا دی، نعوذ بالله. حسد ګناه کبیره ده، سخت ګناه ده، د انسان نیکۍ ختموي. نو د لیلة القدر په شپه باندې الله تبارک وتعالی د څلورو انسانانو ته بخښنه نه کوي. کم یو نبی علیه السلام فرمایي نشئی انسان، شرابي انسان، هغه ته پکې الله بخښنه نه کوي. دویم نبی علیه السلام فرمایي وعاق لوالدیه، د مور او پلار نافرمان. او دریم نبی علیه السلام فرمایي قاطع رحم، خپلولي کټ کوونکی انسان. او څلورم نبی علیه السلام فرمایي مشاحن، کینهګر، حسدګر انسان. نو د لیلة القدر شپرونو را روانه ده، الله دې مونږ ټولو ته نصیب کړي، الله دې مونږ ته نصیب کړي. خورونو ګورې دا څلور ګناهونه به مخکې د هغې نه پرېږدو، ورنه د لیلة القدر شپه به تېره شو الله به راته بخښنه نصیب نه کړي.